نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت رواه أبو نعيم في الحلية زمادة حنفي كاروان ديوبندي مسلك منوالو أو عام مسلمانان رنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترمو منغو تاسو په درس حدیث کی په دې موضوع باندې بحث شروع کړی وو چې په خزه باندې د خاون حقوق څه دي. الحمدلله په هغه کې موږ مخکې یو حدیث بیان کړی، یو درس هم ویلو، یو قسطم بیان کړی وو. نن به ان شاء الله د هغې دویم قسط دویمه حصه بیان کو. محترمو دا کوم حدیث ما ستاسو وړاندې ولوستلو په دې کې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی، فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې کوم خزه پنځه وخته مونځ پابندې سره کوي او د رمضان د میاشتې روژې نیسي او د خپل شرم او ابرو حفاظت کوي او څلورم د خپل خاوند تابعداري کوي، نو دې ښځې ته دا حق دی د الله د خوانه چې په کومه دروازه د دې خوښي چې جنت ته داخله شي داخله دې شي. محترم محدثین فرمایي چې دې حدیث نه دا خبره خاص طور سره معلومه شوه او قابل لحاظ ده چې په دې حدیث کې د ښځې د پاره د خاوند د اطاعت داسې لازم ګرځول شوی لکه څنګه چې مونځ او روژه او دارنګي د زنانه د حفاظت ذکر راغلی دی، نو د قرنګي ښځې د پاره د خپل خاوند د اطاعت ذکر هم په دې کې راغلی، یعنی څنګه چې په ښځه باندې مونځ لازم دی، مونځ پې فرض دی، روژه نیول پې فرض دی، د رمضان دارنګې د زنانه د حفاظت ځان بچ کول دا پې لازم او فرض دی، دغه رنګې د خپل خاوند اطاعت پې لازم دی او فرض دی چې د خاوند خلاف ورزي به نه کوي، خاوند به نه خپه کوي، خاوند سره به زبان درازی نه کوي او خاوند سره به شور شعب نه کوي، د خاوند اطاعت به کوي لکه څنګه چې مونځ پې لازم دی، روژه پې لازم ده، دغه رنګې په ښځه باندې دا هم لازم دی چې د خپل خاوند اطاعت به کوي، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د مونځ سره سره د روژې سره سره د خاوند د اطاعت ذکر هم کړی دی چې ښځه دغه ټول اعمال په پابندۍ سره وکړي نو دغه ښځې ته به الله جل شانه اختیار ورکړي چې په جنت ته د جنت په کومه دروازه داخليږي داخله شه. نو دا هغه زنانو ته یو خوشخبری ده چې هغوی پنځه وخته مونځ په پابندۍ سره کوي، د رمضان روژې په پابندۍ سره نیسي، د خپل حیا حفاظت کوي، دا قرنګې ورسره څلورم لمبر کې د خپل خاوند اطاعت کوي، نو دا د هغو خویندو میندو د پاره خوشخبری ده چې الله جل شانه به ورته اختیار ورکړي چې د جنت ته په کومه دروازه داخلیږي داخله شه. او که خدای مکه یو ښځه پنځه وخته منځونه کوي او روژې هم نیسي، ځان حفاظت هم کوي، لیکن د خاوند اطاعت نه کوي، نو دا داسې ګناه ده لکه چې یو ښځه مونځ نه کوي، دا داسې ګناه ده لکه یو ښځه روژې نه نیسي، دا داسې ګناه ده لکه نه خدای مکه یو ښځه زنا کوي، دومره ګناه ده چې د خاوند اطاعت نه کوي،
ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام دغه څلور وړه خبرې سره یو ځای ذکر کړی دی، لکه چې څنګه د مونځ پابندی په لازم ده، د قرنګي د خاون اطاعت په لازم دی، د خاون نه به سرغړونه نه کوي، د خاون د جایز خبرو نه به اجتناب نه کوي، هغه نه به سرغړونه نه کوي، بلکې دغه اطاعت به کوي. نو محترمو، نن درس کې دا خبره مونږ او تاسو زده کړه چې یو زنانه به د خپل خاون اطاعت کوي، لکه څنګه چې د مونځو پابندی کوي، د روژو پابندی کوي، د خپل حیا عزت پابندی کوي، د خاون اطاعت به هم دغه سي پابندی سره کوي. نو الله جل شانه با دغه بیبی ته جنت ورکړي. لہذا مسلمانانو ورونو، دغه خبره تاسو واورئ، نو هر سړی دغه خبره، دغه حدیث خپل بیبی ته ورسوي، وخت ولا واوروي، چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې حدیث نه خبره شي چې را په ما باندې د خاون اطاعت لازم دی، لکه څنګه چې را باندې منز لازم دی، لکه څنګه چې را باندې روژې نیول لازم دی، لکه څنګه چې را باندې د خپل حیا او عزت و حفاظت لازم دی، د قرنګې را باندې د خپل خاون اطاعت هم لازم دی. خزه به د خاون سره تکرا زبان درازی دارنګي دغه د خاون د خبرو د نه منلو دا شی به نه کوي، بلکې د خاون اطاعت به کوي. الله جل شانه دې زمونږ استاد مسلمانانو ورونو بیبیانو ته په دې خبرو د عمل کولو توفیق ور نصیب کی. وما علینا الا البلاغ.